دې بچې کنه چې په خدای تعالی مری قسم یې چې می سفر ډن ته په دې وزن باندې وی چې ته راولا ما سره چا تار لاندې کړې دي یو زه روپې جرم کړم یو زرا وسی را پسې بیا ته زه روپې بل راوښتې دي دا به موږ څه کوو وروره دا خو دا خو ګوره قسم مې په خدای پاک چې ډاکوان دي ډاکوان دي وروره دا ظلم موږ منو نه قسم په خدای رې چې په موټر وی باندې بکره سمولو رو دی خېږي په موږ باندې ګاډي رو دی خېږي را باندې دا داسې خبر نه دا خو تباهي ده بچې موږ به ستاسو دي خو ګوره رونه یو مشران یو چې موږ سره دا ظلم کیږي موږ سره به دا ټول مخلوق ودرېږي دا چې سیبلونه راغلي دي په دې کې ټولې ایف ای راغلي ده 200 یونټو پسې ام ایف پی اے دا پنزو پسی ام ایف پی اے دا دا باقی دری صوبے سیلاب والی او دا زمون کے پی کے صوبہ چکم دے دا دی واپڑی والا ایف پی اے والا او لا وخی ہے وارو کا دا کم ظلم شورو دے خوش سنگ دا شیبا شریف ناس دے او خرچہ میاش پہ میاش زیادتی گی اوس هم واپډي والا یو کس دنده وی چې ایف ای نور هم زیاته شوی ده سلور روپے سو پیسې یونټ نور هم زیات شوی دی نو دا به در پسې دوه میاشتې بس بیا راځي نو دا دې کم ظلم شروع کړی دی.